اوس دستار زاو فاکړه جفا کړې دیوانه شاعر سپا تر باندې ورکتا دینه بعد یو دوسله شاعر او تداوت ورکو جناب فرمان علی انگار سے تخواس کو چا غره سی او تاسو مستقبل خو دے کلام پیش کی فرمان علی انگار سے اول یو سو شعر لګی رومانی ما پخت آشنا حالو نه ما پختا ما پخت آشنا حالو نه ما پختا جوان می لمزه در پسی ہوا تا تو می لاپ مینا باندې شک کوي زړه می لسینه در پسی ہوا تا تمه لا پمینا باندې شک کوي زړه می لسینه در پسی ہوا تا و بل غوی خلق تو مت په ما ژغ می ک نخلی در پسی ہوا تا او نور بنگار ستا د پاره سو کړی دغه د پشپې در پسی ہوا تا او غزل مطلع دا سوزوی زړو نباسه په محبت کې انتظار سړی بے خوبا سے رازے کا نہ رازے خبر را تسپینا کوا په دې دروغ وادو یارا سړی بے خوبا سے دکلی خړ پړا او ساده ژوندون می ډیر خوخیږي د فحاشی نه ډکه خارا سړی بے خوبا سے دکلی خړپړ او ساده ژوندون می ډیر خوخیږي د فحاشی نه ډکه خارا سړی بے خوبا سے بدو په دواګانو یې منم چی ملاوی کی جنت د مور او پلار د خلې ازارا سړی بے خوبا سے دواګانو یې منم چی ملاوی کی جنت د مور او پلار د خلې ازارا سړی بے خوبا سے جیبونه ډک در وړم راوړم خالی جیبونه د دې ګرانۍ د اور بازار سړی بے خوبا سے د سړی زړه مات کې ولا امید هم خاورې کې په وچو شونډو وچ انکارا سړی بے خوبا سے ستا د نظر غیشي انګار په زړه زغملای نشي مخامخ مرزه په لاره سړی بے خوبا سے وسلام.